مومند ضلع په تحصیل پړنګار کې علم د ټولو دپاره کمپاین په لړ کې امنیتي ځواکونو د سرکاري پرایمري سکول نوي کلي د ترمیم او بحالۍ چارې بشپړ کړي او د تعلیمي فعالیتونو لپاره یې پرانیستلې چې پکې به سلګونه ماشومان زده کړې کوي. د باجوړ سکاوټس کمانډر د سلارزۍ تحصیل په بټوار سیمه کې ځوانانو د مهارتونو زده کولو لپاره راجوړ شوي تربیتي کورس د دریم بیچ 15 طالب علمانو ته ډیپلومې او سندونه ورکړي دي. تحصیل دوسلی کې ځایي بریګیډ کمانډر د جمال خیلو د جنکو د مدرسې دوره کړې او د مدرسې استادانو او شاګردانو سره یې لیدنه کړې. د لیدنې په مهال د مستند اسلامي تعلیماتو د درویج په اړه خبرې اترې کړې. کمانډر د مدرسې زده کوونکو ته ګرمې جامې او د سټیشنري سامان هم ورکړې. علم ټول دپاره په سلسله کې په منعقد شوي لیمن آی کانفرنس کې بریګیډ کمانډر ګډون کړی او د معاشرې په ترقۍ او خوشحالۍ کې د ځوانانو په کردار او د تعلیم د ودې لپاره په مؤثرو تدبیرونو خبرې اترې کړې. پاک پوځ د پېښور په شیرخان سټېډیم کې د مسیحي ټولنې لپاره کرکټ ټورنمنټ را جوړ کړی چې د پېښور د مختلفو چرچونو شپږو ټیمونو برخه اخیستې.